حامدا ومصليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن تطوع خيرا فهو خير له صدق الله العظيم گرانو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د پی ٹی وی نیشنل پیخور حی علی الفلاح په پروگرام کې یو ځل بیا ز مولانا فیض محمد جنیدی تاسو ته مخاطب ما گرانو کتونکو د حی علی الفلاح په پروگرام کې مونږ تاسو ته یو ښکلی شان موضوع وړی ده چې هغه د نفلی روجو بیان دی گرانو کتونکو یقینا چې تاسو ته معلومه ده چې د رمضان الکریم مبارک میاشت هغه په خیر او عافیت سره سرته ورسېدله. الله کریم جل جلاله دی همیشه په موږ باندې دغه شانتي د خوشحالو میاشتې او د برکتونو میاشتې راولي. دغه میاشت د رمضان الکریم مبارک هغه تیره شوله، د دې نه پس د شوال میاشت ده. اسلامي میاشتو کې دا شوال کې شپږ روجې خلک نیسي، نو یقینا چې دا یو جایز عمل دی او یو بهترین عمل دی. لکه څنګه چې د روجو ځان له یو فضیلت دی چې الله کریم جل جلاله فرشتو باندې د دغه انسان فخر کوي او ورته دغه فرشتو ته وایي چې وګوره زما دی بنده، زما د رضا لپاره هغه خپل خوښ سیزونه چې هغه خوراک دی سکاک دی هغه پرېښی دی، چې دغه انسان ته څنګه خوراک راشي خود لیکن دې صرف زما د رضا لپاره نه خوري، چې یا الله ته زما نه رضا شه او زه دا خوراک نه کوم، زه سکاک نه کوم، زه لوږه، زه تنده تیروم صرف د ستا د رضا لپاره. خو یقینا چې موږ له پکار دا دي چې څنګه الله جل جلاله په موږ باندې زیاتی احسانات کړي دي او نور نعمتونه یې را کړي دي، نو پکار ده چې موږ هم د الله جل جلاله داسې خواږه بندګانان جوړ شو چې مونږ الله جل جلاله ته په نورو عبادتو سره نږدې شو. الله کریم جل جلاله ته مونږ په نورو عبادتو باندې ځان ور نږدې کو، هغه نزدېکت او قربت په زیاتی عبادت سره حاصل کو. کوم عبادت چې په مونږ باندې فرض دي هغه خو اسم فرض دي، خو لیکن د دینه زیاتی عمل کول پکار دي، ځکه چې قرآن عظیم الشان کې هغې ته اشاره شوې ده چې فمن تطوع خیرا فهو خیر له، چا چې د خیر کار کې زیادت وکړلو نو دا د ده لپاره غوره ده، د ده لپاره بهترین عمل دی. په فرضي عبادتونو کې ته نورم زیادت وکړي، ته نورم الله کریم جل جلاله ته ودرېږي، که مونځ کې نو په مونځ کې الله جل جلاله ته د فرضو مونځو نه علاوه نور مونځو کې، که ته زکات ورکې نو د زکات نه علاوه ته زیاتی صدقه که ورکې دا د ستا دپاره نورم د غوره او بهتروالي خبره ده. همدغه رنګې که ته روجې نیسې د روجو نه علاوه ته تاله پکار دی چې نورې روجې هم ونیسې، ځکه چې په یو حدیث مبارک کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي چې بهترینې روجې او الله ته خوښې روجې هغه د داود علیه السلام دي، چې داود علیه السلام به یوه روجه نیوله او یو ورځ به یې کوجه کوله، بیا به یو ورځ روجه ونیوله او په بله ورځ باندې به یې کوجه کوله، یو ورځ به ټول عمر د دوی مبارکو دا عادت جارو چې یو ورځ به روجه نیوله او یو ورځ به کوجه کوله. نو د دې نه دا پته لګي چې یاره د نفلي عبادت دا هم کول پکار دي، که یو انسان وایي چې زه الله جل جلاله ته نورم نږدې شم او مال الله کریم جل جلاله مرتبې راکي په جنتونو کې، نو یقینا هغه دغه زیاتی عملونه دي او نوافل دي. په دې کې صرف او صرف یو څو ورځې دي چې په دې کې ته روجې نشي نیولی، نور په نور ورځو کې تا د پاره جایز دی روجې نیولی شي، چې هغې ته ایام التشریق ویل کیږي. ایام التشریق دا د ورکوټي اختر ورځ او د غټ اختر ورځ او د غټ اختر نه پس درې ورځې، یو د غټ اختر ورځ او ورپسې درې ورځې نورې، یعنی څلور ورځې د غټ اختر شوې او یوه ورځ چې دا هغه د ورکوټي اختر، دا پنځه ورځې په دې کې ته روجه نشي نیولی، دا حرام دی، د اسلام د اړخ نه دا منه دي چې ته په ایام التشریق کې روجې نیسې، دا منه دي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د دغه روجو نه منه فرمایلی ده چې تاسو به په ایام التشریق دغه پنځه ورځو کې د ورکوټي اختر ورځ او د غټ اختر ورځ او غټ اختر نه پس درې ورځې هغه د خوراک د پاره، هغه د الله جل جلاله د اړخ نه مستوب وي، نو دغه ورځو کې به ته خوراک سکا کې د هغې ثواب ډیر دی،
د دینه چې ته پکې روزه ونیسی. نو روزه او نفلی عبادت صرف په دغه 15 ورځو کې د ستاده لپاره ناجیز دي. نور په کوم ورځ کې چې ته هم روزه نیسی الله کریم جل جلاله د هغه ثواب ته درکې او دا په اسلام کې جایز دي. خو په دې کې یو مسله صرف داسې ده چې د جمعې مبارک ځان لا یو فضیلت دی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې د جمعې مبارکې په ورځ باندې هر یو عمل دا الله کریم جل جلاله په اویا باندې تا ته درکې. چې ته کوم یو هم نیک عمل کوي الله جل جلاله درلا هغه یو نیک عمل په اویا باندې ګرځي، ګویا کې ته داسې شوې چې لکه تا دا عمل اویا کړی ته وکړو. نو چې څومره په یو مرتبه تا ته میلاویږي د هغې ثواب، نو دغه رنګې اویا کرته عمل کول دا الله کریم جل جلاله تعالی د دې عمره ثواب درکوي. ګرانو کتونکو، یقینا چې نفلی عبادتو کې بیا دا روژه چې دا ډیر یو سخت عمل دی، ځکه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خاص کر کې نوجوانانو ته دا فرمایي چې که چرته کې تاسو کې قوت او طاقت وي، نو تاسو بیا یو عمل وکئ چې هغه نکاح ده. تاسو نه اسې نه ګناه ونشي، نو تاسو نکاح وکئ چې تاسو کې کله طاقت او قوت وي. که چرته کې د نکاح اسباب نه جوړیږي او هغه ته مسائل وي، مشکلات وي، نو د لپاره بیا دا پکار دي چې دا څوکي روزه ونیسي. نو بیا روزي نیول پکار دي، ځکه چې دا د انسان هغه نفس کنټرول کی او بیا د ګناه نشي کولی. نو هغه د ګناه اسباب د تا په دې روزي وجه سره کمیږي. د دې وجه نه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په دا حدیث مبارک کې فرمایلی دي. نو یقینا چې موږ لدا پکار دی چې بیا نفلی عبادتو کې د روزي هم ونیسو، او صرف او صرف چې دغه د جمعې مبارکې په ورځ باندې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک موجود دی چې که یو انسان وایي چې ماته به فضیلت ملو شي، نو صرف د جمعې په ورځ باندې روزه نیول دا د ده لپاره مکروه دی، بد ګڼلی شي. پکار دی چې دی د جمعې مبارکې په ورځ باندې روزه ونه نیسي. او که چرته کې د یو کس داسې عادت وي چې دی په هفته کې درې روزې نیسي، او د ده نمبر د جمعې مبارکې په ورځ باندې راغو، یا دی په هفته کې دوه ورځې روزې نیسي، تاریخ یې ټاکلی وي ځان له مثال کې طور پر په یک دو تاریخ باندې دی روزې نیسي په هره میاشت کې، نو چې یک دو تاریخ هغه د جمعې مبارکې ورځ راشي، نو بیا دله هم دا جایز دی نیوی شي. خو لیکن په دې نیت باندې نیول چې نه ماته به الله جل جلاله ډیر ثواب راکړي په دې روزې سره، زه به په نورو روزونو کې روزه نه نیسم او صرف د جمعې مبارکې په ورځ باندې ونیسم، نو دا د ده لپاره جایز نه دي. دې کې د دین رسول اکرم صلی الله علیه وسلم منع فرمایلی ده. راځو دې ته چې د رمضان الکریم د میاشت نه پس شوال میاشت په اسلامي میاشتو کې د دې شوال کې شپږ روزې نیول د دې ډېر بهترین فضیلت دی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی، د حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه روایت دی، وایي چې دې مبارک فرمایي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایل: من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال کان کصیام الدهر. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وایي د رمضان المبارک نه پس چې چا په پر لپسې ورپسې، یعنی د رمضان الکریم مبارک د میش پسې ډایرکټ چې کومه میاش د شوال ده، د هغې نه شپږ روزې ونیولې، نو کانه که صیام الدهر، د ده مثال داسې شو لکه چې د ټول کال روزې ونیولې. دومره ثواب دی چې که یو انسان د رمضان الکریم مبارک د میاشتې نه پس د شپږ روزې ونیسي، نو الله جل جلاله دله دومره ثواب ورکوي لکه چې یو سړی ټول کال روزې ونیسي. سبحان الله. ګوري د په دین اسلام کې موږ ته رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې الله کریم جل جلاله د بنده دی نیت ته ګوري، نو چې د ده دا نیت څومره وي الله جل جلاله د هغه نیک عمل ثواب د نیت مطابق دته ډیر ورکوي. که چرته کې د ستا نیت خالص لله فی الله، خالص د الله جل جلاله رضا وپکې، نو تاله الله جل جلاله یو عمل یو په لسه باندې درکوي، یو عمل تعالی الله جل جلاله یو پسل درکې، یو عمل ثواب الله جل جلاله تعالی یو په وسو درکې، او یو په د اوسو په دچند باندې هم تعالی ثواب الله جل جلاله درکې. چې د انسان سمرم اغنیت صفاوی، ذکر رسول الله مبارک فرمای انما الاعمال بالنیات، د اعمالو دارو مدار چې دا په نیت سره دی.
چې سمرم دستا اعمال وی پاغي کې دستا نیت خالص وی الله جل جلاله د غستا د نیت مطابق تعالی ثواب درګي. ځکه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث مبارک ته چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای چا چې زما په سنت باندې په وخت د فساد امت کې عمل وکړو چې زما په امت کې فساد شروع وي او د بیا زما په سنت باندې عمل وکړلو نو الله جل جلاله دله د سلو شهیدانو مر ثواب ورکړي. د سلو شهیدانو ثواب تعالی په دې وجه درکړي چې دغه ټیم کې دستا نیت صفا دي ځکه چې فساد راغلی دی په امت کې او تر هغې باوجود هم دین اسلام طرف ته مایل کیږي تر د هغې باوجود هم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په ترکو باندې روانې نو الله جل جلاله تعالی د سلو شهیدانو مر ثواب درکړي. نو چې دستا نیت څومره خالص وي د هغې مطابق الله جل جلاله تعالی ثواب او اجر درکوي. نو په رمضان المبارک کې مونږ ډېر شروجي نیولې وي که یو پکې کمه هم شي نو رسول الله مبارک فرمایي د رمضان المبارک میاشت دا نه کمیږي که دا یو کم ډېر شو هم وي خو الله جل جلاله ورله د ډېر شومره ثواب ورکوي ځکه چې په دین اسلام کې دا میاشت دا یا د ډېر شو وي یا د یو کم ډېر شو وي. نو کله رمضان الکریم مبارک میاشت هغه پوره ډېر ش راشي او کله یو کم ډېر ش راشي نو حساب برابر وي. نو چې مونږ ډېر ش روجي ونیولې په دې ډېر شو کې چې دا یو په لسه باندې حساب کړو نو دا 300 ورځې شوې. نو ګویا کې تا 300 روجي ونیولې د 300 روجو الله جل جلاله ثواب تعالی درکي او چې ورپسې د شوال د میاشتې تا شپږ روجي ونیولې نو یو په لسه باندې چې حساب کې شپېته روجي دا شوې نو دا ټوټل 300 شپېته روجي شوې او ټول په کال کې 300 شپېته ورځې وي. نو ګویا کې تا د ټول کال روجي ونیولې دومره ثواب الله جل جلاله تا ته درکوي. خو لیکن دا فرض نه دي دا یو سنت عمل دی او بهترین عمل دی که کوم کس کې طاقت وي قوت وي او هغه نیوی شي نو په کار دله دا دی چې د شوال په میاشت کې د شپږ روجي ونیسي او شپږ روجي دا پرله پسې هم نیوی شي او په منځ کې پکې ناغه هم کولی شي یعنی یوه روجه دې ونیسي دوه درې ورځې پسې بیا بله روجه ونیسي بیا دې ورپسې یو ورځ کوجه کې بیا دې ورپسې روجه ونیسي پرله پسې والی پکې شرط نه دی بلکې دې چې دا شپږ روجي ونیسي خو په دې میاشت د شوال کې ونیسي په هر ورځ کې ونیولې که په منځ کې پکې ناغه هم وکړله نو دا جایز دی. دله الله جل جلاله هغومره ثواب ورکوي چې کوم حدیث شریف کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم موږ ته فرمایلی دی. بیا د دې نه پس د ذوالحجې میاشت راځي ذوالقعده وي د شوال نه پس د شوال نه پس بیا ذوالقعده ذوالقعدې نه پس بیا ذوالحجه ده. په دغه ذوالحجې میاشت کې هم روجي نیول چې دي دا ډېر بهترین عمل دی ځکه د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه روایت دی د مبارک فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ما من ایام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام. سمرم عملونه چې دي دا په نورو ورځو کې عملونه کول دا الله جل جلاله ته دومره غوره نه دي لکه سمره چې په دغه اخیری لسو ورځو کې دغه د ذوالحجې په لسو ورځو کې چې کوم عمل الله جل جلاله ته غوره دی نو داسې بله ورځ نشته. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دا سمرم ورځې دي په دې کې هم عملونه نیک کول پکار دي خو لیکن د ذوالحجې دا لس ورځې دا دې کې عمل کول الله جل جلاله ته ډېر زیات خوښ دی چې دا نور ورځو کې الله ته دومره عمل نه خوښ لکه څنګه چې په دې لس ورځو کې کوم نیک اعمال الله ته غوره دي. نو موږ له پکار دا دي چې بیا په دغه اخیری لس ورځو د ذوالحجې کې هم نیک اعمال وکړو موږ پکې روجي ونیسو موږ پکې عبادات وکړو او موږ پکې صدقات او خیراتونه هم وکړو. نو په دې کې یو صحابي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړو چې یا رسول الله ولا الجهاد فی سبیل الله. د الله حبیبه دې کې چې دا اخیرنی لس د ذوالحجې ورځو کې عمل الله ته ډېر خوښ دی نو آیا جهاد هم ورته خوښ دی که نه؟ یعنی د دې جهاد نه هم دغه نیک اعمال کول په دې لس ورځو د ذوالحجې کې دا بهترین دي او د جهاد غوره نه دی. رسول الله مبارک ورته وفرمایل چې کله هلته کې اسلام ډېر زیات مضبوط شوی و نو هلته جهاد بیا فرض نه. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې جهاد هم نه دی غوره بلکې په دې ورځو کې عملونه نیک کول چې دي دا بهتر او غوره دي خو د دې سره سره
کچرته الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. خو صرف هغه سړی چې هغه جهاد ته اوزي په خپل نفس او مال سره او د الله جل جلاله په لار کې او جنگيږي د هغې ته چې د شهید شي، نو دغه سړی چې دا بیا ډیر غوره او بهتر دی، ځکه چې داسې عمل وکړو چې هم د خپل نفس نه تیر شو، هم د خپل مال نه تیر شو، او الله کریم جل جلاله ته بیا دغه شخص ډیر غوره دی د هغه شخص نه چې هغه پکې نور عبادت کوي. نو موږ له دا پکار دی چې په دغه ورځو کې مونږه روژه ونیسو، ورپسې د رمضان الکریم په میاشت کې چې څنګه مونږه نیک اعمال کول او څنګه چې مونږ خپل نفسونه کنټرول کړو او منع کړو د غلطو کارونه، موږ له دا پکار دی چې مونږ هم نیک اعمالو نه بیا توبه ونه باسو، بلکې نیک اعمال مونږه جاری وساتو او په نورو میاشتو کې هم نیک اعمال وکړو. الله کریم جل جلاله دې موږ له د نیک اعمالو توفیق را نصیب کړي. واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمین.